بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه مختلف قسم چې کوم بلټ ان فنکشن دي د string لایبرری او د string کلاس مونږ ډیمونستریټ کړل. په هغه کې مونږ کلیر فنکشن وکتلو، په هغه کې مونږه لینث فنکشن وکتلو، په هغه کې مونږ سایز فنکشن وکتلو او په هغه کې مونږ امپټي فنکشن وکتلو. اوس مونږ سره یو اپریټر دی پلس. دا مونږ ګورو چې د string ټایپ ډیټا سره دا پلس اپریټر یې مونږ سره اوورلوډ دی، مطلب دا یې مونږ سره د کنکټینیشن دپاره استعمالیږي او که نشي استعمالېدی. نو نارملی دا چې کوم پلس دی دا یې مونږ سره کنکټینیشن دپاره استعمال شوی دی، یا مطلب د دغه چې کومه فنکشنلیټي ده نارملی یې مونږ سره د string ټایپ ډیټا کنکټینیشن دا په پلس اپریټر باندې نشي کېدی په نارمل حالاتو کې چې کله مونږ سره کریکټر ارې وي. خو کله چې دا مونږ سره string شي نو په string کې دا مونږ سره ډیفاین دی. په پلس باندې دوه string تاسو کنکټینیټ کولی شو یا سم سره یو کولی شو. دلته مونږ د string ټایپ یو ویریبل واخیستو a او په هغه کې مونږ څه ډیټا انیشیلایزیشن وکړلو، سټیټیک انیشیلایزیشن وکړو. یو دویم string ټایپ ویریبل هم واخیستو، په دغه کې مونږ انیشیلایزیشن وکړو د دغه ډیټا نه. بیا مونږ څه وکړو، کنکټینیشن هم وکړلو د a او د b والا په څه شي سره، په د پلس اپریټر باندې. نو په پلس a او b باندې چې دا کوم دا ورډز دي دا به سره څه شي، دا به سره یو شي. زه به دا کمپایل کم، کمپایلیشن کې څه ایرر نشته دی. کمپایلیشن نه بعد مې څه کړو، دا ځنه مرن کړلو چې رن مکړو نو تاسو کته شو چې موږ سره دا دواړه ورډ په پلس اپریټر باندې سره یو شول، دا کنکټینیشن ورشولو. نو نارملی مونږ پلس اپریټر استعمالولی شو د څه شي دپاره، د کنکټینیشن دپاره په څه شي کې، په string ټایپ ډیټا کې چې کله یې مونږ سره د دغه چې کومه مطلب ټایپ وي دا string وي او دغه سره سره مونږ سره string لایبرری دا کلاس string وي او سره د string لایبرری وي. نو مونږ پلس اپریټر دا یو سپیشلایز فنکشن په تور باندې استعمالولی شو. دا په اوورلوډډ فنکشن کې مونږ استعمالولی شو د کنکټینیشن اف string ټایپ ډیټا ولا. نو هوپفولي چې په دغه کې به تاسو ته د پلس اپریټر چې کوم د سپیشل فنکشن دی دا به تاسو ته کلیر شوی. انشاءالله نیکست به مونږ کنټینیو کوو په نیکست کلاس کې. نو stay tuned with us.